د نصیب خبرې کېږي زه له هغه محفله لاره بدلوم. خدای به مو بیا سره یو ځای کړي، دستمال راواخله اوښکې پاکې کړه مینه. د بېلتانه عذاب دې سخت دی، بلې سکروټې مې په زړه نیولې دینه. او خدای دې په داسې ځای کې راکړه چې ته نارې کړې زه دې غېږ کې ټینګه کړم. د مرګ او ژوند پته دې نسته، په خوب کې راسه راته ووایه حالونه. او خدای دې د پوزې پې ځوان مات کړه چې د زرګر پر دوکان دواړه یو ځای سونه. او تا ته د زړه له زوره خاندم، زړه مې خفه دی چاته نه وایم حالونه. او خلک دې وایي تهمتونه، زه د لیلا په غېږ کې چا لیدلی یمه. او ته څه خبرې چې څه حال دی، د بېوسۍ د لاسه خپلې وینه خورمه. او خلک شراب څښي نشه سي، ما د لیلا د لاس اوبه څښلې دي. په میلمنو دې ډزې وسه، تر نیمو شپو پورې یوازې ناسته یم. خلک قیامت ته خفه کېږي، زه خوشحالېږم چې جانان به ووینم. زما د مرګ زیری پرې وکړئ چې په درشل پورې ولاړه وچه سینه. او خوله د ملا د لور خوږه ده، د شکرانې چرګانې ټول خوړلي دي. او خاونده تا ته مې ګیلې دي، یو بېوسي ده بل په زړه ناروغ. او د اوبو غړپ کولی نسم، په زړه مې ستا د مینې لیک دی وران به سینه. زه به له ډېرو ډېرو تېر یم، په تا به تېر نه سم که ورک له کلي سم. او د ټپې وار در باندې راغلی، شپتل خوراک رنګ دې زړ وتښتېدنه. په ژوند کې دوې خبرې سختې، یو بېوسي بل ته نهایي ورکه دې سینه. د ټولو بدو به توبه کړم، د ټولو بدو به توبه کړم، جانانه ستا د مینې نه توبه کوم. سپینې خولې قیامت دې وایه، که سر پرې در کړم باقیدار به څومره سم. د مازدیګر ګودر له راسه زه به منګی په لپو ورو ورو ډکوم. د نیمې شپې سندرې خوند کړي، څوک به مین وي چا به یار بالیدی وینه. د مرګي هسې نوم بدنام دی، د مرګي هسې نوم بدنام دی، زه د جانان مینې پخوا وژلی یم. د سترګو جنګ دی ورته ټینګ سه، کاږه واږه باڼه په زړه ویشتل کوي. د مسافرو ډالۍ راغله، زما د یار ډالۍ وروستۍ ده راغله شنه. د سپینې خولې یاران دي نور دي، شپتلو پنډو ته دي زه نیولی یم. ډېر ښه ډېر ښه. او د نیمې شپې راتګ دې ورک سه، زه په بړستن کې درته نیغه ناسته یمه. د سر سالو مېرمن ته وایه، نور دې د ژوبلو زړګو نه اخلي مینه. ډېر ښه ډېر ښه. د وفا تمه ترې نه مه کړئ، بې وفایي خو د هر ښکلي عادت ده نه. د طالبانو دا عادت دی، د وظیفې سره مې ګوتې تاووي. دا به د پاک الله رضا وي چې د ځوانۍ عمر په غم کې تېروم. د غرغري میدان ته راسه، سبا مې ستا په تهمت دار ته خېژوي نه. او دا خو انصاف نه دی جانانه، چې دې مین کړم اوس مې نه کړې تپوسونه. او د غرور جام به دې نسکور سي، په عاشقانو باندې مه کوه ظلمونه. ډېر ښه ډېر ښه. د ستا په سترګو کې پیریان دي، چې په تا راشي پوټې ماله راکوي نه. د رغېدو تمه مې نسته، جانان په غشو د بڼو ویشتلی یم. ډېر ښه. دا ما په خپله په ځان کړي، که مې د دې نه حال بتر سي خوش پرې یم. د رهبارانو ځای جنت دی، خدایه زما ریبار له ورکې دوزخونه. ډېر ښه. ټکور صاحب د ځان عزت که چیرې غواړې، مدام کوه د نورو خلکو عزتونه. د ریبارانو ځای دوزخ دی، خدایه زما ریبار ته ورکړې جنتونه. ډېر ښه. ټکور صاحب د مینې دغه نښانه ده، د یو زړګي نه بل ته لاره تللې وینه. د زړګي سره ناچاري ده، مین په تا یم ناز د نورو خلکو وړمه. او ډولۍ یې ودروئ خلکو، چې آخري دیدن یې وکړم بیا دې ځینه. د پاسه مې انبار څه،
د جانان غمه د عمرونو ځای دی یمه. ډېر ښه. دنیا د یار له سره زار سه، دنیا خو تل وي یاران کله کله وینه. او د زړه د زلزلې په شان راغلې زه دې محفل کې د خبرو وویستمه. راځه چې دواړه وطن پرېږدو او وروستۍ خبرې به سپین ږیري جوړوي. او راځه چې دواړه نور په خلاصو زما او ستا څوک دی چې موږ په خلا کوي. وا د زلفو تار مې اوبو دروړو، په غم شریکه مینه نیسه ګودرونه. ډېر ښه ډېر ښه. راسه زما په څنګ کې کښېنه چې درته وایم د سوي زړه حالونه. او د جنازې بازو مې نیسه چېرته به ما په راستۍ خوله درکړې وینه. ډېر ښه. رب دې زما کړه خپله یاره، ما ستا په سر باندې اخیستې تهمتونه. وا د جینکو کافرې سترګې لوګۍ بانه کړې ژړا یار پسې کوینه. او رنګ به مې ولې نه تورېږي، ما یې د غېږې لونګین خوړلی دینه. رویبار مې ډېر ګړندی راغی چې مروره اشنا به څه ویلې وینه. وا د خولې مې تورې وینې ولاړې، زه د هجران ښامار په زړه خوړلی یم. او زړګی ځان ورته تکړه که اشنا د سپین مخ نه نکاح بیستلی ده. وا د ډاره غش کولی نسم، د سوال یاري د اوس به ګډه وډه ځم. زړګی مه یې رانه غواړه، نن واړه ښکلې د لباس خندا کوي.